بسم الله الرحمن الرحيم دعوة دار الشفاء يا سبتال بسواري بني تموزين في دومين سرا يوم ملغره ده شراغة پستر بكي سنسيس تلي وابدا لغني كار تو وابدا دري ورزي دير ترتيب تو ديني كري آغا وقت تعرف تاسر بقبلو كي تياغا سنن دي او دكم دي دي او سي جل شراغة باستر بسم الله الرحمن الرحيم دمان محمد روح تي رئيس المتعلق تي او دې پیر بابا خپل باندې د دې کار کې چیرې ورسونه پیر بابا د کار په اور باندې د نړۍ سره کچره زماستر وکړه چوکاټ ته د وګړو اوس باندې کړه نو هغه دې کې زوړ دې یو ډاکټر لنا ما په مالا استر وکړه او یو چې نه راځو برا او ما نه چیرې سره مشته نه خو دا نه زړه دې ځان وکړې د ماډې دې هي تکلیف وکړه زما استر کومه ته غالي نه اوس باندې دې راو وکړه الحمدلله وزدا مخصوصو کې ماده سکون دې ماده دانش په سره باندې ورته کړی دا کله چې دې رسمه ده چې زما الحمدلله بالکل دا هیګړ او تر اوسه دې مستر کې نه راوې دي په ټول مستر وګړي سپتال نه راغلي ما او زما په دې را هیګړ شې دا چې چا دې مسله راځي نو خو خبره دا ده چې کله دا مسله وشي چې مستر وړا خپل ځان راځي او دا نه یې دا د سپتالونو دې بلندو باندې دې وانه او ټول باندې سپتال دې او زه به دې کوم ډاکټر وو ډاکټر ان خاص کا شګیر ځان غاړي مهرباني ا د دې ملګری د درې ورځو نه بستر دې کې د وس باندې ټوله لګېدلې و اړ دې رستوم نیولې په وختو کې ځای ته ځان ویلې شي دا په کار نه کې و او کار نه د سترګې هغه ځای دې چې کبه دې کې دا چې ځان ویرو کې او دا کار نه خړې کې نو د انسان د همیشه لپاره ډلې دې شي د دې میسج مقصد دا دی په معاشره کې آگاهی خپرول چې کله هم ستاسو په سترګو کې داسې څه شی ولګي نو ښه خبره را ده چې تاسو سره نږدې څه انټیبایوټیک آینمنټ یا مرهم وي یا څاڅکي مې هغه واچوئ او سترګه پټه کړئ سترګه پټې ولګوئ چې تاسو سترګه مګئ نه کاغه په یوه سترګه کې لګېدلي نو همداسې وکړئ که په دواړو کې لګېدلي نو هم داسې وکړئ چې تاسو هغه سترګه مګئ نه او سمپل انټیبایوټیک آیډراپ یا آینمنټ واچوئ سټیرایډ وغیرہ نه او نږدې کوم دستر کو ډاکټرې هغه لاړ شي ځکه چې دا مسته دستر کو سره ریلیټډ ده د عام ډاکټر کار دا نه دی نو که تاسو پرس کو داسې کوئ چې تاسو عام ډاکټر ته لاړ شئ څنګه چې دې ته لیو نو هغه اجدانانو سره نن داسې څه اکوپمنټ سي چې هغه دستر کو وي او نه دا هغه سپیشلټي ده چې هغه هغه سي پرس کو یې په کې چې هغه نو د تا په انجکشن هم لګېدلې دی او په دې کې د څه دوا نه راکړې دي په دې د سترګې نه ناسي چالو نه لګړې دا یې نه پس دې بدلې ولې پس بلې ولې ته بلې او هم د سیم نه لري مو کړې د دا د وینا مې کاګل د ټول شپه د خوب نه بغیر تیر کړې او ډېر سخت کړې وو نن سهار چې زرانم نو دې ما د سپټال مخ ته ولې چې دې شپه بلې راغلې او 8 بجې څنګه هسپټل ته راغلې د دې ډیر ډیر درد سره نو پای کې د دغه ټیم شامل ده چې د دستر ګډه ټول له تلې نه دا بډې رجا د خو یا به د سیس ته ریکړې او دا به د لشي بجې د دې چې دا نو رټ کې کولې یا هم دا کړل ته نه د دستر ګډه ټول له تلې په کارو نو چې کله هم ستاسو دستر ګو کې داسې ټایم څه سیس بوله کې هغه تاسو را نوولې وو شي تاسو کوشش کوئ چې څومره زر کې دې شي تاسو دستر ګډه ټول ته لاړ شي دانه نمک کې مرتي تاسو انټیبایوټیک ډراپ یا آیون مینټ مرهم ولګوې بستر کا او ستر کا باندې پټې ولګوې باندې ټول ولګوې چې دستر غړ کې راډ کې نه جنو نقصان نه کی نو تاسو او اوسم رزر کې دیشي نو دستر غړ کړل راشي ډیره مهرباني